پشمار یو څو کسه دی پاتې د لوستو کتابه بند په تاخونو کې ته زوړ شوې د پښتو کتابه زما د شپې مشغولا سوي خو بس دغه وي چې یو مات بنګړی ورسره خوا کې یو څو کتابه راته د زړه کې لوی ارمان پاتې کو غریبۍ تا رانه جانان پاتې کو نصیبه ما باندې احسان مه کوه شپې ته جانان ګورې باران پاتې کو نصیبه بیا به د هر څه منمه زما جانان که د جانان پاتې کو امیر قرار وروره د بل غزل څو شعرونه دي چې سم ښایسته دی مزېدار را سره پروت دی ستا د غاړې هغه هار را سره پروت دی راشه یو څه هسې نه ځان پې پانسي کم ستا د زلفو نه یو تار را سره پروت دی ځان دې کړو زبر زه دې زیر کړمه خو ګورو به ځه ته چې پوره شوې زه دې هیر کړمه خو ګورو به ځه د مینې ژونده په ځوانۍ دې اړو پوهه نه کړم د زندګۍ نه دې راتېر کړمه خو ګورو به ځه د بل غزل یو دوه شعره ویمه قرار وروره چې داسې یې مخته یې کړم په ځان پسې اوس مې جبی کېږي په جانان پسې هغه که زه یې نامه نو په مخه یې ښه موږ هم پټي نه ګرځو باران پسې نور څه شعرونه دي چې لرې د کنعان نه درله رالمه یا باچا غنم خو راله راکنه نور په دې دنیا درنه څه نه غواړم نو یاره به صنم خو راله راکنه دغسې نور شعرونه دي چې ژوند مې خوار وزار ښه دی دا زړه مې بیمار ښه دی خیر خبر چې وړي راوړي مینځ کې مریبار ښه دی ما له سوال زاري ښه ده ستا په خوله انکار ښه دی دنګ دی د جانان په شان بوټی د چینار ښه دی سپرلي سکی چې ګلونه هم ازغي را سره روان دي ستا له وجې یې جانان خپل پردي را سره روان دي زه چې راشم نو په شور شي په ما ټول کلی خبر کی ستا د سپینو سپینو لیچو دا بنګړي را سره روان دي نور څو شعرونه دي چې کله کله چې سپوږمۍ په سر د بام شي رڼا روس شي بیا که هر څومره ماښام شي بعضې عام خلک سړي ته څومره خاص شي بعضې خاص خلک سړي ته څومره عام شي د دنیا بدې چې کاندي پروا نشته محبت چې سړی وکړي نو بدنام شي مولانا صاحب څه ګناه خو پکې نشته که سړی چېرته د بل سړي غلام شي پښتانه خو به بیا ټول جنت ته درومي که جنت په قربانۍ شي یا په قام شي مال دولت چې ورسره وي نو مسرور وي چې غربت ورباندې زور شي نو انعام شي